زمون کور د شتګردو ناروا سیزل دی زمون امن پرستو لې بیا سیزل دی زمون کور د شتګردو ناروا سیزل دی زمون امن پرستو لې بیا سیزل دی دی خورنا اخوا دنګ دیوالی ریچ په پرتی دی جمعه ته دایو ګره بیگا سیزل دی ایمل درا سرا ام مشال درا سرا او کسر خاکی سی درا سرا بغیر لتانا جوڑے مرمو گورا او زدا سے نظم ملک سمو گورا بغیر لتانا جوڑے مرمو گورا زدا سے نظم ملک سمو گورا او پیارانو کے چا بنگلے جوڑے کڑے تاکہ سے پیارانو کے چا بنگلے جوڑے کڑے جغم دے نوی زان لگا مو گورا اکیدہ میں دا سی دا دا کانی کرخا اکیدہ میں دا سی دا دا کانی کرخا دا سی نلکا پا گولو باندے پرخا دیر خوا عقیدہ میں داس دد کان کرخا داس نہ لک پگولو باندھ پرخا پزوانائی کے میں حص قدر د وخ نکڑو پزوانائی کے میں حص قدر د وخ نکڑو اس ابو لاڑی تیروت دی ورخا دیر دیر یو جان